شیرخان صاحب چې دی نو دلته راغلی دی مونږ پسې او مونږ یې پک کړلو څنګه چې تاسو ته به پته یي ځو د نوري واټرفال او امبریلا واټرفال ته ځو او څه چکر مکر لګو او ویلاګ بس تاسو هم ډېر خوښ شي دا اوس مونږ د کوټو بازار کې روان یو او جو مخې ته رش ډېر زیات دی د ګنټې نه مونږ په ټرپک کې پساب شوي یو خو بس یو بل دلته زمونږ خدای دی واجد الله حق نومې دی نو هغه ویزه هم درسره چکر وم نو ځو هغه به هم راوچت کړو او د هغې نه بعد انشاءالله چې روانېږي دا بازار را رسېدو واله دی غر نه مونږ راوړېدلو او ګل شیرخان صاحب پکې یو انجکشن هم ووهو لکه دا انجکشن تا له څه ووهو د کرونا دی والې دی کوم د ګردې د دړو داسې الله دې د شفا درکړي څه مسله ده ګردې څه مسله زخم دی داسې نو څنګه څه مطلب لکه غټه سطح باندې تا د دې چکر نه دی سیره دی ګردې زخم دا به داسې یو خبره کوي یو ډاکټر وایي چې زه علاج کوم او د ګردې زخم علاج کوم دا باسې ګپې 12 کاله کې زما زخم ښه نه شو داسې بس الله دې شفا درکړي او دغه د انجکشن ووهو او بس دا دې اوس بازار ته به راورسو مونږ او انشاءالله بیا سیده چې دی لومړی به مونږ ځو هلته لورایي چوک دی که نه لواري چوک دی داسې څه نامه یې ده ما نه هېره شوه هغې نه بیا دوه لارې تللي دي یو نوري واټرفال ته تللې ده بله امبریلا واټرفال ته تللې ده نو لومبی به مونږ نوري واټرفال ته لړ شو چې لړ شو هلته پکې لږه انجویمنټ وکړو واپس به مونږ چوک ته راشو بیا به د چوک نه مونږ امبریلا واټرفال ته لړ شو هغې نه بعد به بس مونږ بیا کیدای شي چې اسلام آباد ته هم لړ شو هغې نه بعد انشاءالله واپس یې وکړو کیدای شي چې شپه پکې راشي څه پته لګي خو لکه کوشش خو به کوشش به ونه کړو خو لکه دغسې صورت دی Mahsun təqdim edir. Gecələr qapqara zülmət hər anım ölümə bərabər bir olaq olmadı qismət yoruldum. Gecələr qapqara zülmət hər anım ölümə bərabər bir olaq olmadı qismət yoruldum. Dəyişib baxışın gülüşün üzünün rəngi də dəyişib geriyə yoxdur mu dönüşün yoruldum. Değişip bakışın gülüşün üzünün rengi de değişip geriye yoxdur mu dönüşün yoruldum. Derdim dağlara taşlara değilesin. نوري واټرفال ته تقریبا نیمه ګنټه لار پاتې شوله دې ځای کې ډېر خراب روډ دی خراب خو نه دی خو لکه دوړې موړې او یو شی بل شی نو لکه ګنده غوندې لګېدی او دا ابوتاباد دی او جهري روډ ورته وي نلا روډ ډېر اوږد روډ دی څه تقریبا مونږ تقریبا 15 کیلومیټره لار په دې روډ باندې وواله او مخې ته اوس دا واټرفال چې دی ډېر نږدې دی روډ او د روډ خواته کومې نظارې چې دي تاسو لیدلی شئ ملګرو دا ټیم تاسو لیدلی شئ مونږ ګاډی چې کوم دی هغه مونږ دغلته د آبشار والا خپل پارکینګ سیسټم دی هلته مونږ ګاډی پارک کو دا اوس مونږ په کیري کې ناست یو او تاسو لیدلی شئ ډېر تنګ روډ هم دی ډېر روان روډ هم دی او په دې کې خو کو تاسو چې ته داسې راچکر شولې نو دې سره به تاسو لازما ځئ البته کو تاسو سره څه مهران الټو ګاډي نو بیا تللی شئ بیا هم دې کې تللی شئ خو کو دې نه علاوه تاسو سره کرولا وغیره داسې نور ګاډي نو تاسو بیا مجبورا به د دې سوزکو د دې ګاډو سهاره به تاسو اخلئ والله شكلي حبيت يا قلبي لك يخرج
وایه که نه ګلچر خانه څه وایي یار به زموږ پکې ټولو ملګرو ته سلامونه سفوکیشن کومو ملګرو ته یو خاص خاص یو څو نومونه پکې والا ډېر شي دي خو دغه خبرې زه ته مسافرو ته وایي اکسیس خو دی خو کلي کې دی د اکسیدو راغلی نورو خو دې مسافرو ته بس سلامونه دي لکه مسافرو کې کم کم یاره ټول مسافر ټول مسافر یې ټول د خفګان ضايع عنواني حسيتك انا بثواني غيابك انا تعبان غيابك انا تعبان نوري واټر فال چې دی بس نږدې دی مونږ کته راکوزیږو ګاډی مونږ خپل ګاډی چې دی هغه مونږ ډېر لرې ودرولې دی او بیا هغې نه بعد مونږ په کیري کې رالو کیري وا که سوزه کې وهو او هغې نه بعد بیا مونږ دلته اوس پیدل چې دی نو کته کوزیږو د آبشار له ځو تاسو لیدلی شئ ډېر ګران ځای دی څنګه نوري واټر فال ولکه دغه دی ها مرګرو نوري واټر فال ته مونږه دا ټیم راورسېدلو مخې ته چې کوم دی آبشار دی آبشار ته رسېدو دپاره به تاسو دا کوم غرونو په دې منځ کې به تاسو تېرېږئ او هلته انشاءالله چې بیا آبشار دی آبشار نه بره بیا بل آبشار دی هغې ته به مونږ کوشش کوو چې وخېږو واټر فال کې څه تقریبا 2.5 غنټې تیرولو نه بعد مونږه واپسي وکړله. ګلچر خان به یوم شاته را روان دی او دا واپس مونږ وځو هغه کیری کې به خپل ګاډي ته ځان رسو او بیا
په خوا باندې دا څه کسان پکې وي چې خانپور ته ځو، خانپور نه بیا امبریلا واټرفال ته ځو، خو ګلچر خان به وي چې نه ټیم بې ټیمه دی او بیا به راشو، چکر به بیا راولګو. نو ګلچر خان به وي چې نه ځو. نو اوس ګورو چې څه کېږي، چې ګلچر خان به فیصله هغه درنېږي که نه د نورو کسانو د ملګرو دا فیصله درنېږي، څه چل کېږي. بیا تاسو سره ټریپ زمونږ کم ډرایور صاحب چې دی هغه دا دی راغی او اوس به مونږ واپس روانګي کو، خپل ګاډي له به ځان رسو په دې کوسټر کې. دې ځای نه په اخوا باندې چې ځای نوري واټرفال دی، دا د ګلچر خان صاحب دی کېناستل. نه نو ګورې دته خو به ګورې ماسخوتن ملکې ټلیفون کړی وي به چې کور ته ځان رارسوم. जैसे कि यूट्यूब पैसे आने के लिए 2,00,000 रुपये बदी हाँ हाँ जैसे क्या कर सकते हैं 2,00,000 रुपये तो मैं तो वही से मसाले तो हम क्या करेंगे कि असल यूट्यूब पैसे रागे वीडियो दा चलना है दिशा और तुम माले बकराई 2,000 रुपये राखी हाँ अब तो तेरी वही तुम सब पैसे राखी वाले ये ठीक है तो करो बस دا د ګاډي ته وختلو او روانګي هم وکړله. کم ابشار چې دی هغې کې ګلشیر خان به یې ډېره انجوی وکړله. لکه ابشار څنګه و؟ ډېره انجوی یې وکړله، ډېره لامبو یې وواله، سم لکه مرغابۍ پکې سمې لتې والې. نه ډایرکټ مونږ راغلو د امیر فیملی ریسټورنټ ته اینډ هوټل. دلته مونږ رالو، دلته اوس کانه کو، دې نه بعد به انشاءالله بیا ډایرکټ کور ته روانګي واپس کړو. امیر فیملی ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ کے کھانے نے بعد مونگا آخرکار روانگی کو کورتا ثوابه انټرچینج دی ډایرکټ مونږ ځو په ثوابه روډ باندې کورته ځو او په دې ځای کې مونږ ستاسو نه اجازت ومخلو ځکه چې زمونږ خپله لاګه اوس راورسېدله او ټیم دوره نشته دی. نو تاسو دا ویلاګ چې دی دا ستاسو خوښ شوي نو ښه لایک کې ملګرو سره شیر کې کمنټ وکړئ او دا کم پیج چې دی یا چینل چې دی دا فالو او سبسکرایب ضرور کړئ.